ملګرو څنګه کولای شو خپل فیسبوک پیج فالوور په یو کلیک باندې 2000 له 3000 4000 5000 پورې رسولای شو. نور څه دا ویډیو ډېر خاص ته دا ویډیو اوریجنل هم د مو سې اوکس ویب سټ دی او کا ویډیو خو ماشا الله زمونږ یې مخکې شتیر کله چې پیج لا روښانه پیج کې به اوکس چې موږ څومره لای دي سره یې ځکه چې اوس هم اوس اوريدي 2000 دی هم یو پیج یو تړیم دی زرولم غره موبایل لا مو سکرین ریکارډ اون کړو ګوګل لا لړم په ګوګل کې به تاسو ولیکو اونر اس اس ام ډاٹ کام اونر اس اس ام ډاٹ کام چې تاسو کله ولیکو نو تاسو لا بیا انټرفیس را وړي مو ولیکو نو تاسو لا اونر اس ام ام را وختو دا به کلیک کو چې دا تاسو کله کلیک کو دا به لک سکرول ډاون کو چې کله هم تاسو دا سکرول ډاون کو دغه ویب سایټ نه تاسو ځونه فیسبوک لا فری فالوور وار شیر کولای شو. ساين اپ باندې به کلیک وکړو چې کله په ساين اپ کلیک وکړو تاسو دا کې لګ لون دی رو شو سکرول ډاون به کوچ سکرول ډاون یې خود دا کې به تاسو خپل نیم او کمال چې کم ویریفیکیشن هم دی انفارمیشن به ورکړو فیسبوک ته مها دا خپل انفارمیشن ورکوم نو زه ساين کوم دا چې کله ساين کوم تاسو لا به دا سه هغه کولو شي انټرفیس پی کولو شي دا به لک سکرول ډاون کو برابر په 3 ډاٹ کلیک وکړو چې کله په 3 لاین باندې کلیک وکړلو دا کې تاسو لا آپشن ښکاری دا آپشن باندې به کلیک وکړو تاسو لا به دا سه انټرفیس کولو شي چې کله هم دا سه انټرفیس کولو شي دا به لک سکرول ډاون کوو دوه درې پیرا ځکه دا لک ریفرش وکړي دا نه بیا سکرین شټ وکړو دوباره به بیا راشو ګوګل مخلا د اپلیکیشن د پټم پټم به تا ګلو کو چې کله تاسو پټم به تا ګلو کو نو تاسو به په پټو باندې کلیک وکړو دا پټو سرکل کې چې ورما تاسو پټو باندې کلیک وکړو چې کله هم تاسو په پټو باندې کلیک وکړو پټم کم بار کوډ سکینر م راخسته او پټو به دغه ځای لاروړو چې کله هم دا پټو دغه ځای لاروشي مو سه سیګنال کم سلا او ځکه دا ختم کړئ دلته کې به تاسو نه منی غوړي منی سو منی تیس منی چالیس به غوړي دا تاسو لاله اولرېډي فری در کوي مو یو په سکین کولو اوس لون دی سکرول ډاون کوم سم چې تاسو لا سال تر وبو سی هغه به دلته کې دوباره بیا ور کو انت تاسو چې کلاس سکین کو نو تاسو لا به چاین سی وبو سی هغه به هغه کو کاپی به کو دلته به ور کو ډایرکټ پی ایس کو مخ کې بل اپشن کولو شي پرمننٹ سکسیسفلی مطلب دا چې تاسو تاسو څومره فالوور ځون ته لګول غواړو څومره کاو ځون ته خپل پیج لا یا اکاونټ او فیسبوک اکاونټ ته لګول غواړو دلته خپل کیټګری سرچ کوی تاسو ځون ته چې لګول غواړو دلته کې چې کوم هغه دی خپل فالوورز دي څومره فالوورز ځون ته لګول غواړو تاسو بیس هزار پر ډے لګول غواړو بیس هزار پر ډے مو کلیک کړلو دلته به خپل لینک ور لړا کو چې کوم لینک اندې زرو څه مخ خپل لینک راخلم فیسبوک نه جلد چونکه دا خو مو پیج نه ځکه چې دا مو ملګری پیج ته بس زیم په کې ګروپ ایډمن کړای پیج سوري پیج ایډمن کړای ما ځکه چې باز ټینګ اکاونټ هارو شي نو مو سه بیا هو ما خو دایب کې ایډمن کم فیسبوک پیج نه ورې کی زو اس لینک هر راخلم نو مو نیو پیج د خپل پیج مې اوپن کړم تاسو به لینک کې تا ور کو چې کله تاسو لینک ور کو تو زم د چمرا فالوور لگاول او اکاونټ په ساو کو موزون ته 1000 و لگاول 1000 مې ورکړم اصل بیا دا سه انټرفیس کولو شي کله تر دا سه انټرفیس کولو شي نو به اوکی کو
دا سکرول داون کوم نو یو څو پیج سکرول داون ورکم تر څو زه وښایم چې مو څومره فالوور شول. تاسو کتلی شو چې مو 2000 فالوور شول. دا ویګه مو زیات کړی و په نن پیج دا مې انشاءالله 4000 لا راسي. په ګنټه کې به دننه دننه مولا خپل هغه زیاتېږي. خپل هغه به روسي مولا فالوور کړه. ویډیو خوښه شوي لازمن سبسکرایب ویډیو شیئر کړو، ځکه چې دا ویډیو باندې ډېر زیات محنت شوی، ډېر زیات ایډیټنګ پې شوی دی. په دا پسې ویډیو به ټیک ټاک لای فری فالوور څنګه خېجاوي. انشاءالله ویډیو مو ډېره زر روړو. تاسو ویډیو په هغه کې وو. شکریہ.